ګورونو دا چناو کې الله تعالی عمر طویل وی حکمت محضست اگر لطف جہان آفری خاص کند بندے مصلحت عامرہ دا اللہ یو خاص حکمتی ہر زڑے پا مسند دا اصلاح نکی نہیں اچھا ضرب اللہ تعالیٰ دا سے اگر دی او خدای چناو کی زمان یو مولئی سے بو اگر بیان کو ناغوی گورا دا خلق مخی با طالبان راتلن اس پا بعض علاقوں کی وسره وړو کې طالب هغه وظیفه غواړي نو دای به هغه ته چڼې وي دا چڼې دی هغه به دی دا چڼې نه دی دا چونې دی دا چونې دی دا نور خلق د خپل بچو د پاره انتخاب کوي زما بچے به په پلان کا اداره کې سبق کوي زما بچے به په پلان کا اداره کې سبق کوي او د طالب علم چناو دا مور او پلار نه کوي دا الله کوي الله چې خوښ شي ناغ علم توباسی کسیرا کشد در ازل بختیار طلب کردن علم کرد اختیار کہ ازلی نیک بختی ناغسی آغا اللہ علم تو لگی او گورا دا انتخاب دا اللہ تصویلی ندی دا مولا علی کاری رحمت اللہ علیہ پر مرکات کی فرمائی چھے دا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ والد بزرگوار رست بیا ایمان راوڑے ابو قحافہ رضی اللہ عنہ د جدن ابوبکر صدیق سے وزان سرا یوزل بتخانے تبوتو او ورتویر عدد دی بت سجدو کا عبادتو کا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا آغا شخصیت تے چھ دے اللہ تعالی فطرتن پاک پیدا کرو دا نبی علیہ السلام دا راتلو نمخ کم دا چرتا شرک کرے نو دا چرتا شراب سکلی نو انو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اگا بوت وای د پلار په مخ کې وای زه اوګه مال ډوډای راکا او عزت ته مال وبراکا نو پلار وتی دا تسوای یو سپیړه ته وباسل پلار خو پوجي دې سوي اگه کشرو دې کور ترا چې کور تراغه نو ابو قحافہ رضی اللہ عنہ دا ابوبکر صدیق سے مورتا دا خبر ہو چی گورا دا خونن دا کارو کا انو اغور تاوی دلسا پیڑا مور کوا دے مٹا کوا ولی وی کلج دا ابوبکر صدیق سے پیدا شو ما آغا ٹیم یو آواز واوری دا یو غیبانہ آواز ما واورید چھ ماتا دا آواز راگے چھ یا امت اللہ علی التحقیق او دا اللہ باندھا ہے و دا اللہ باندھی گائے دا اللہ دا خبر واورا علی التحقیق پا تحقیق سرا ابشری بالولد العتیق تا تا دے زیروی پا یو معشوم زوی بانے چھ عتیق تے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو عتیق دائم لقب کرا اسمہ فی السماء صدیق ددنم پا اسمانوں کے سشے دے صدیق تے ولی محمد صاحب و رفیق او دا بدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پارسی صاحب بھئی رفیق بھئی دا آگو دا رونو دا کل دا ابوبکر صدیق سے پیدا شو بیا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنو جوانائے کی شام تلڑ لا نبی علیہ السلام مبعوث نو شام تلڑ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوب بولی دو التا یو راہب نے داغی تعبیر تپوسو کو نا اغور توی یو نوجوان برادی یو کس برادی اغبر نبوت دعوی کئی تب دا اغو ملگر او رفیقی پا جوان کی او دا آغا دا دنیا نا دا تلو نفس بتا دا آغا خلیفہ دا تعبیری ورکو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر خوشحال شو بدے خوب مانی او دا خوب او دا تعبیر بالکل پٹو ساتا اچھاتے گنوی جے کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دوستی وا او نبی علیہ السلام مانی ڈنبائے وحر آلا او نبی علیہ السلام ابوبکر صدیق سے ابتوئی ابوبکر صدیق سے برتوئی
چې ستا په نبوت باندې دلیل څه دی؟ نو نبی علیہ السلام ورته وی زما په نبوت باندې ابوبکر ستا هغه خوب دی چې کوم خوب تا په شام کې لیدلی ابوبکر صدیق سے خدا خوب اچھا ته نو ویلې بس ابوبکر صدیق سے بھی یا رسول اللہ لا سراک اور ڈائریکٹ بلا تردد ایمان راړه انو ومن الناس ان الله بشک دا انتخاب د الله نه ویرړو دا خدای نه دا دعا کوي الله تعالی دې موږ تاسو خپل انتخاب کرا ولي ښا دا په خپل نه کیږي چې خدای زموږ تاسو انتخاب کی د دین د خدمت لپاره